سلامونه نیکی له ګرانو لیدونکو ستړي مشیل مرما خام پروګرام ته اله مندم چې تر پیښې وزم ملتیا وکي او نن لپاره خسته خواړه هم نظر کینی سو راغلی ملمانه هم راغلی دي در برخې نه موږ سره شته دي نو اله مندم تاسو هم موږ سره پاتې شئ صفه سیب څنګه جوړي مخام دې په خیر سلامونه شر احمد اتا ته ټول لیدونکو ته لمر ما خام خبرونه هغه مینوالو ته چې دم غړې منګوري زم سلامونه ومنه زکه شر احمد شروع کړ چې زما صحت لخنو مریضم همیشه شر احمد راته دغه توصیه کوي چې لکه ځان ګرم ساته بله بله نو موږ دغه سره د شر احمد خبرې نه منو بس په دې یخ یخنه کې موږ دغه سګر ګرځو خلن بدبختانه د سې مریضی نیولیو چې لک بالکل دغه باندې کېدای شي لک زره لیدونکو ته وګغي ګورتوي چې کله دغه فصل چې راځي د منی یا خزان چې راځي د یو کې لک زره مونږ تاسو به غوړو کوو د غواش سړکیږي د زکام سړکیږي به کله چې زکام شي زکام نه ورور د میکروب زیاتیږي ستونی تستونی نسینې تم د سرور د زیاتیږي مونږ تاسو ډاکټر ته نزو دوا ناخلو یا کم پرېش دی لپاره دی مګه نمراته وغور غوښین خور د نورم بطریګی کنه نو تل دا خدای چې موږ تاسو به کوشش وکړو هغه خواړه وخورو ترڅو موږ صحت ته ډیر ښه دي لکه زنجفیل چای دم کو دا چې څنګه چې شکم چې زنجفیل نو دا ولاست ماته د چراته دوز جوړ کړه زیس دته جوړو ماته راوړل د صفای سیب نو دا ډیر راحت باندې جوړیږي هم تقریبا 2 ګلاسو کې دا واچوي او 100 ګرامه دا خوې شوې کله چې پویږي چې ستي یو ګلاس وبونه کم شوي اوس داغه نه دا پیو ترموز کې دا دم کوي کله چې دم کړو ډیره کما بوره شیرین چوکې کې ځکه چې دا زنجفیل لیک زره تری خیلری هغه تری خې به زین دوستان نخري که بدون د بوري خورای وشي دا ډیر خیز موږ تاسو صحت لپاره خو بورم ډیره کما ک بورن زین دوستان کور کې اصل لري اصل یا شاد نه استفاده وکي هغه نورم خوند کوي او صحت لپاره موږ تاسو ډیر کړای او دا خوره موږ تاسو لپاره ډیر مفیده تمامي کی بالکل یو بل خبره دا و چې پرون موږ په دفتر کې ناس په سبانه مباحث وکړو هغه دا و چې دغه د مزار او د کابل د لوی لار چې دا سالان کې ډېر په تیزی سره کار روان دی تونلونه ډېر په خکړی دي او د مسافرو په مخ باندې ان شاء الله نور هم سہولیت سي د کوم خواړو د سه قندار خو د نیو حکومت دا کارونه ډېر خو په ستایو چې اوس فعلاً په دې باندې کار روان دی هغه سرکونه ترمیمې دا خو ډېر کارو شو خدای دې ته توفیق ورکړي چې ترسو تر مزار پورې سرکونه نو ټول ترمیم کړي او په زمين کې یو بل زیره موږ هم وره د چې خدای دې چې حقیقت وي په دې باوریم چې حقیقت په مزار ته اوس اول نه تر دولسم سیم په پورې انجنیر مکتب ته ځي دا ډېر یو اقدام دی دا کار به ټول ولایتو کې شروع شي د خیره ځکه چې مزار کمبل وطن نه دی هغه افغانستان دی هغه کوم دغه اماراتونه رشته دي او حکم دي نو دا خدای چې ټول ولایتو ته به یو سترګه وکتل شي او ټول د سکلاره باندې د خیر سره کنن په مزار کې شروع شو سبب بدخشان کې په سبب هلمند کې داسې داسې راشي به ته څلور د شروع کې به دا ټول تکمیل شي سالان کې داسې څو کال مخ کې ابر کوچونه ډیر راغلل به دلته یو شرکت ویل چې ما سره دا قرارداد وشي زه د برف کوچ کله راځي د سرک نه به مثلا د سې یو جام غوندي یو شی ورته جوړي کانکریټي چې هغه غرب شکیږي چې هغه ته موج ورکه خو وو موج ورکه وو دغه سیمو کې چې دغه پیخ کیږي او ډیر خلک زمګستر شهیدان شو تپیان شول بیچاره ګان هم مالی او جانی زیانونه ورته واوختل وای دا قرارداد کې ما ته راکې چې دغه زیونه وو راړه او ملاند ته یعنی کله برف کوچ راځي موټر به تلان نه تي خو وره به او ای ځله کده سی یو غوب غوندی یو شی ورته جوړی ام نه سی موج ور کوي موج ور کوي چې اخو د سره غوړي بس دون دون کارونه خوشوي په دې باوریم چې نور کارونه به هم مخ کې لاړ سي ان شاء الله یو ودان افغانستان به ولرو ان امید نیو دنیا په امید خړل شوی دا خیر قسم رو درد دیدلو غمونو درد او هر څه مو قتل ان شاء الله سختې په سراحت شته الله مهربان آزاد ده ورځ به زمونږ توبه هم قبول شي د سده کنه دا سرک ده دا سرک ده وره نه دغه عمل ته موټر دی چې دا وای کنه هغه غوړي چې دلته د سې یو شی جوړ کی چې کله د سې وره راځي او وره والو ځل کې یو پرش د موټر چې کولې به چې د غرد کنه د سې د سې اوسه جوړ کی ام د سې جوړی کنه نه د سې نه جوړی کنه نه د سې خدای ووس خزه انجنیر سره به په خبرو د سې خو ته اوس لاندې د سې دی د غوړي چې د پورته نه وره راشي به یو جمپ کی خطو چې هغه جمپ په پرمرګي خلګو ښه طریقه او تفصیل زره ویل خو زما دومره را پیادو چې هغه کس ک پیدا شي او دا پروژه ورکول شي خلک به ژمي کې دغه مشکلات نه هم لري شي ښه اوس ورځو له خیر حالته
تو ورشه زبا کینم صحیح صحیح ده نو لیدن کو نن میلمانو لپاره تاسو لپاره یو پیستا وړم نظر کینی ولیدی لمان دم تاسو هم تیار کتی نه خوند واخلی ساسج همیشه وخت تاسو تیار کړی دی پر ډول باندې خو نن زه غواړم تاسو ته ساندویچ د ساسج تیار کم چې ډیر خوندور او ساده هم جوړیږي نو مړی راځي چې دا کم خوراکي توکي دی کارول کیږي دا تاسو ته یادونه وکم څنګه ګوري ګشنیز پکې لږ زره زیات کارول کیږي او تقریبا 45 قاشق وړ شوی بیا اضافه کوو پیاز یو دانه رومیان شپک دانه پکې کارول کیږي ام خام بر سره کارول کیږي ام دوباره بیا د لږ زره سره کوو کچپ چې دی ارتیا کدار پکې کارول کیږي تازه مرچک هم نری نری وړ کیږي ساسه چیو پاکټ دولمه مرچک لږ زره زیات مراغستې دي ځکه چې خوند لپاره ډیر خدای دوه دانه مراغستې دي او کرم کاو پانی کاو پانی چې دی د دې خوان ډیر خکایي چې په اخر کې تاسو سره زیات نوش جان کې دا به ډیر خې وزین دوستان همیشه وخت کوشش کوي چې کیچپ نه زیات غټ وانه خلی چکا چې دا چکین ورته ساس جوړي یا ساس مینوز نه غټ اخلي نو دا سی نور ساسونه هم دی لکه خواږه ساسونه هغه هم کولای شي یزین دوستان په کور کې یا دی چې تدلای نشي دکانو کې لاسرسي ورته نشه کې چپ چر واخلي کني کې چپ خوړ چی تشته بیا هم کلی کور کې لری ځای وکي کې د شه د بازار پر راتلای و نشي کلی کور کې رومیان وګه ډیر زیات د کرر کیږي هغه د کولای شي شپږ دن رومیان یو لږ زره وګه تازه مرچک گشنیز خه د تراشک کې مکسر برخي نیو تراشک کې بیا دا بیا یو دګی کې واچوي تقریبا د درې قشقې غوړي ور سره زیات کړي لږ زره مساله او دا خه وای شو کله چې آماده شو د خپل یو ساس جوړ شو ساس د برګر کیږي امدا د ساندویچ کیږي هر رقم چې تاسو غواړئ کول شي دا جوړ کې آماده کی یعنی د سوند نه شې مونږ ولا د ساس نشته مونږ نو شکاله د خوړ تیار کو او دلته دوډه هم پاتې ده لیدونکو ساندویچ دوډه په دې شکل ده خوځین دوستان کول شي د بلټې دوړې نه هم ساندویچ جوړ کی مهمه نه ده خو دې کې مونږ تقریبا شپږ دانی جوړو چې دا بیا په دوه برخې شول کیږي دولس کسان لپاره کفایت کوي نو هر عمر تاسو په هفته کې یو ځل دا خوړ تیار کړئ تنه خوند واخلئ ډیر اسانه هم دی اساس چې دی هم د سر روغ مې د نیمګي او لږ زر سر کیږي رومي او وګي مرچک سره لږ زر وګم مار اغستل ته وګم شته دې سره وې سر کوي 15 دقیقې ورسره دغه نه بیا د نور ترکاری چې دا دلمه مرچک دا بیا ورته دم کې اچو یو څو د خدم ورکو دوه درې قاشق غوړی کې باندې ته دم ورکوي چې آماده شو ډوډۍ به ورشوي آماده کوي بس زو دوستانو دم اخل دم نور سره موږ سره پاتې شي ملمانو موږ سره شته ستړي مشه به ستړي مشه په خیر راغلي دوستانو څنګه چې تاسو کتل شه رحمت هغه هر څه تشکر دل لپاره چې زلخ خنوم او وسنو ملما راغه د ملما نو پالنه زما کار ده شفیع الله شباب را سره ده ستړي مشه په خیر راغلي مننه خیر اوسې تاسو ستړي مشه دي د مار تلویزیون څومره لیدونکو دي ټول ته سلامونه نیکيلي وړاندې مننه څنګه چې تاسو ګورئ دوستانو شباب یو ممثل دی په ټولنیزو رسنیو کې یو نیم ویډیوګانې جوړوي او په دې کې خپل مهارت لري او نن خوشبختانه موږ سره په دې خبرونه کې دی چې پښتنه به تیو کو څه وخت نه د شوق پیدا شو د لارې ته راوته تقریبا د دوه کال وکی کم زیات شوق مې ډیر سره او سره لمه د ټولنیزو رسنیو ته ویډیوګانې جوړوم اکثر د ما ویډیوګانې د سیس د دا ټولن په پاړه باندې ژوند کوم منفي یو چی شي کیو غواړم په غوښه بیا زه ویډیو جوړ کوم دا ویډیو غانې جوړوم د لوګاره نه د کمزه د مونږ اصلا کوچان وي کوچان د ټول افغانستان دی خو بوري کوچان کله یو چرته کله یو چرته کله بل چرته تغر احمدزه بیانو دی تغر احمدزه ملاخیل ملاخیل خا ملاخیل خو زمونږ ډیر هم سیاګان ور خا خا کومه ویډیو چې تا جوړوله خلکو کتله وو ډیر سبیلی کل درته سبې درته وایي ډیر ټول تشویق را کوي مخکې ته لا جوړو د سې ویډیو غانې دي تقریبا لاس مینونه لیدون کې لري هما د سې ویډیو بنې سې لیمیلیون کم لیدون کې ولري تشویق یې ملاده مخکې تلو لپاره خا خا اولنی ویډیو د چا و اولنی ویډیو مې د هغه پاړه جوړ کړه دا غزنی کسان دیو بل په مانس کې شیطانات کوي
که اوس تاسو شرحمت چې زپ لانجا سره شو متا ته زنګ ویم چې ولا شرحمت په دې څه غیبت کوو د سیرته دا ولي هما ورزنه شرحمت ته ما وسی دا خو ډیر صفای صاحب خو ډیر خړای دا تاسو زویم به شرحمت ته زنګ ویم چې شرحمت صافی صاحب ولاد څه غیبت را تکاو ما ورته زیدا ما کوو ځوړ سره بد شیطانات شیطانات دغه پاړه ما ویډیو جوړ کړو هما اکثر ویډیوګانو کې یو پیغام دې سچ ته لیدلې هغه به دې ویډیو د لارې خلکو ته خیر بالکل یو میسج ووندنی چې به د سیو سونه کوي سیونه کوي هغه به هغه څه خبرې چې بدلیږي را بدلیږي کنه نو شه رحمدا داسې دی چې شباب جان ډیر خسته موضوعګان انتخابي دې ویډیوګان ما ډیر دلی دي او یو ویډیو کې داسې و چې زینه میلمانه چې چې تزي کنه زه نږدې نه راشم درې ترا سراس یو میلمازي چې ته ملمکیږي بیا غټیر بدریغه خان دی ها بیا د نور ایران یو بل د ګور چنی هم سایغان په تکلیف شکور کړه نور په تکلیف یږي هغه سه نشم لو بوله او دی هغه ډیر خو هغه څنګه ته ولو بوله د ټولنی ادب اړه مند ځینی کسانی مجلس بنای نه ما هغه سه ما هغه سه رټنګ وکنه زه د کده ټولنی ادب په غی کې نه مراد کوم کنه اوس دل تر اسمه داسې داسې باغ کې نه ما څنګه خیر خیر کله وټخېګه کله زنګ را تراسي او ډیر تیز چې وای او پیش وځ د سیناس مما او زنګ در تراغه موبایل در سره ستا موبایل خو اوس کیم خو د دې کې یو بل تمثيل به در تاو کوم چې زه د سیما اسې پالتو خبرې کې کوم لکه اوس دلته خبرونه کې ما ته خو وکه اوس خدا هغه تمثيل کینو دا خو د سینا ده وکه تمثيل په ایواز به ونه سی خو خیر رحمت شه رحمت پورا ما ته نه ښه کز تاسو لوبا او دا سر لوبول شهقت ها حقیقت کې نه دا لوبول شي نو د هغه ته د ملما غدي ټولنی د ادب په اړه فکر وکنه او هغه کی زه د سیمه سي او په خړی را خدای دې وبخ مهرباني اګه ته څنګه یغه کیس ډیر بلکه دلته اوس نه دغه هغه چې زه خیر ده د تمثيل د کی کنه دا وای چې زما د غین لرم هغه ویډیو به تمثيل به زه وکم درته تا چې او ما دا دوه کې به به تور سر لګلګ به پاس او ته نو ما په کوا چې خلاص کړم لاغنه bale څنګه جوړه ران ټول وسنګ ولای دې جوړې په خیر تکړې و و شباب هم دلته راسته شباب سلام در باندې کوي د سوار دي کیسه نه کړه دا لا دي ته وای مزاحمات نو کور دې دغه نه موډک څه کوی دا څه بد وعلم که سلو ورځ پور مې ګوره کنه زنګ شې ته راغې سم bale جوړ په خیر ست کړه تکړه چیرته زدلته دي ته ضرورت نه ته وخاندې او ته ټوخي وکي او دا خاید چې کوم ویډیو غانی دا کوشش دا کوي چې په اجتماع کې هغه خلک چې په یو مجلس کې کینی خبرو په اصول نه پويږي یا کا پويږي الته د سي ادب نه مراد کوي مې دا کوشش دا چې د دقیق طریق نه هغه د سي پیغام ورو رسي تر څو په یو ځای کې چې کینی بد محترمانه سونه ویډیو غانم جوړ کړي دوه سره ځینې صفای شپ د بالغ راځي کې مسوارم کې ورته کې هغه پان خبره کوي کنه مسوارم خپل سترګو مې دې صفه شه پیغام مې بیا ما ویډیوګان جوړ کړی دا تو شکل نه مسوار ورته کې وای دا خو دا خبره خورخته په حقیقت کې چې کوم کور ته ځنو خامخا څوک چې عمل لري هغه د عمل کوته دی به ځان سره ویسي ځان سره یا کې دي ورته تو دانی ورته وای کمال کوته خو جب کې به تو دانی بجوي په ډیسکاول کې واچي یا په خلطه کې ویسي نو په عمل چې هغه شی بازار سره باندې اوسه بیرون ته اوسه التی څوک یا نو دې کې به نو هغه بل قسم شی ورولې کنه هغه د سچ کوي هو دغه دغه پاره د سې یو هغه تشلی غونډې دی یو هغه د سې چې یا نه کریز غونډې دی نه مینه کریز غونډې هغه به دغه شونډې کې د خاسته غل سپینګری به ډیر کی بس څنګه غږیږي هغه کې عاشق غږیږي به بس څنګه غږیږي څنګه غږیږي هغه د تو نصفارې چې هغه اکثر سې یو د نه مسره ناسو ما خپل د لسم خامخ دغه شونډې لاندې نصوار چې ولې مې په دې شونډې دلته پاتې سی او کنه نو مات مختم راکو ستای ما څنګه خیر خیر په شه بیا دا خیر بیا دا لاړم نشي درته کیتی ولا دا خاص ځینی خلک دي دا پرون سره یو دنه مخز مخامخ سره ولا زبلا شم دیږي خو شباب سیب خیر خیر مل ولا شکر او سیګریټ لګولې دا فو دا دګای ما تخلوت را دسی کی مخته
زو سخت است مخ شکر د خدای په دل بیا د سکه شوار کی به ما ترغه کی ولی لکسته لکسته نو خود د عمل د عمل د کنګو خص یو چا ونی سیګریټ بد لګیږي مثال خبر تو لک شاته ودرې گئے بن کا نوزد سکلاړه ما خواته بیا روست بیا مر په سرغه خې مرته مرور خپکی کنه د سیګریټ تک بن کا لکه دغه سی د منطق هغه سی وګورم بیا اکثر دی ویډیو لاره کور کې سورو ناسته کور کې هو تقریبا پنځورو نه خپل یو سلور مینا سکه دی پنځو سلور نه خاص زخر هغه د مرونه دی ام وو وو شکر مرونه دی سوق د ډیر زیات تشویقې همغه تاسو سره ټولنه په کورنۍ کې ها د سه ټولنه لرو کنه ځینی وخت چې ویډیو یا چشتروزو ډیر خلک راته تانه په غو راکړه د پلانې زوی دې ترغه دا اول کې ماته ډیر زیات مشکلات وو دا اول کې څنګه نوې نوې ما ویډیوګان شروع کړینو مونږ پلار ته خلکو شیطانه دکو دا خو پلار نیکو دا کار نه کړی دا دغه خبره دا خو په خطو دا نوم راغله خو دا خامخه دا پښتنان ټولنه کې دا مشکل وهل دې پکې خوړلې نه الحمدلله الحمدلله حقنات دې ور کړه حقنات مې ور کړې دا پلان نه نه دا وسکه وس ځینې وخت کې پلان دې ویډیوګان باندې کړم باندې مې کړې ویډیوګان نو پلان ته مې ځینې پوهه کسان شته چې غو قناعت ورکړي چې دا پرېګ دا په مخ لاړ شي کار وکړي او اجازه چیرته اوسېږي مخه هغه مخ کې خبره تا وکړه کله په کابل ننګرهار کوزه پښتونخوا اوس چیرته اوس کوزه پښتونخوا کې مونږ د وچ میوې کاروبار کوو څه سات نو زما تیر ده بل چې شهر اور ځان سره ښه والله په دې کې چې تاسو ترا ګور راښه دلیا دونو وزي ګب لګو در سره مسخت خفه نشي خوشاله کیږي چې زمنګ په ټولنه کې دغه سیاسوک پیدا کیږي چې دیو تمثيل په شکل باندې یو خب ناخواله د خلکو تورخه او زه په دې باورې يم چې دغه ځوانان نور هم پیدا شي نو وطن کې به اوس هغه خلک چې خپل نور پويږي چې ګډ وډو الفاظ باندې ګډ دي نو خامخه د دې ویډیو ګانو سر به انسان ضرور اصلاح شي نو دا خکار کوي شباب ز تنه خپل مې ک نور دوستان هم د سره همکاري کوي ما سره نور د کورنۍ غړي واړه دي ماشومان دي سره اکثر عمرونه تر 12 14 15 ورېرونه بدی او د تر زمان میډیا مې کوښنه ورور دا غره سره نو ما چې دا اول کله ویډیو شروع کړم اول دغه دی هغه یادونه مې شو کړغه دی زنګ ویډیو نو وکړنه نو هغه کې دی یو کس ضرورت و مې کړ بیا چې ما کله نور ویډیوګان جوړولې ما سره دی بل کس ضرورت په خېده په ویډیو کې نو ما د مختم یو ماشوم روان او فیصل په نوم ده مې فیصل تل تر اوسه وې سوې متکینه دا یو ویډیو جوړو په شوې هغه کله مې کوچنی ماشوم په ویډیو کې ځان سره راوستو نو هغه ویډیو به خلکو دومره خوخه کړی دی خای خوخه کوي د ماشومان د سکر او مس اکثر ویډیوګانو کې ماشومان دي خاخه که شه رحمت رئیس شه نتیجه به ورکی ویډیو کې تاسو باندې وای شه رحمت خدای لګیان دغه ویډیو ده نه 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 چلته تاسو سره وای نه کی وو سو شه رحمت هغه ماشومان کوي شه رحمت نه ماشوم غږ باسه دی پښو غږ باسه وده کستونه خراب ودي پښو خراب کې ډېر کړه پښو غان د ځکه ډېر زیات دي زموږ د دفتر کې کنه آیا تور پښو د غړې راخسته خا په اخره کې سوال لري خلکو ته خپل مینوالو ته د لمر پر دستا په خدمت کې د څه پیغام لري مینوالو ته هم پیغامونه ډېر وړاندې کړي دا ویډیو کې ورته پیغام خدای دې وکړي چې عملي کې نو دما دغه پیغام د سیمینه او کیمینه خوراکې نفرت او بدبختی او غیبت او شیطانت او کینې دې نه ځان وساتي اخه په مینه خوشحالي سره ژوند تیروي دا نور ته پیغام خوشاله اوسه شباب چراغ له ډیره ځاته مننه مننه بس چارو کې برایلی توپ درته غواړو دوستانو زو د می ته د مینه بعد بل چرته مزه یې منګ سره اوسه نورمال معنا هم لرو خبره اترې هم لرو بیا هم سړی مشهي دوستانو څنګه چې تاسو شباب وکړه وړو کې او ځوان او تکړه او هغه څه چې د جوړول د ټولنې فائدې لپاره چې ترسو دغه ویډیوګان خلک سالم استفاده وکړي خو اوس را سره آریان صاحب به ملمده حفیظ الله آریان ستړی مشه په خیر راغلی
سلام تاسو صفای صاحب درنو کار کون کو تمو درنو مینوال د هله زرو جوړ خوشاله اوس خنات خوان د خناتونه وای او یو ځل مخکم راغله خو بس زمن دوستانو به دا فیصله وکړي چې به درې شي نو نور ناتونه به هم د نو اخلو خي چې اونې مشه من سره پاتې ارشیف وکنه هلا دا زوند د دې کې صفای صاحب او خاطرې پاتې کی دا دا بالکل کنه خاطری پات کی خاطری پات کیږي څنګه خپل مرګره دوسخه ده شکر صافی زم بخي هغه ته خو پرون ابل اورز په ژوندون تلویزیون کې ملمو ال دتلی ونو هغه ځای کې لګ دغه مشکل راغی مریضونه ها هغه ته دې مل شفا ورته ورکړل دا سره نن تنای نو نن تنای د څه قصه درو وړي ترانه ده یو با ترانه وایو او میلاد شریف نو رانیز دی دا خا یل دی کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاینه بم پکې وو صفات به بیان نه دا نه یو به داسې وای چې ترانه وایو بل به پکې یو ناتو وي میلاد شریف نه بعد نه شي کې خا بس هم دغه ځان خبره به شروع کا خا چې شې شې وروړي له خیره ناتو وایو خا له خیره او یو ترانه دا به ډېر خوندو کې ترانه نو به شروع کو صحیح ده ولې نه صفه او دا خو ډېر ښه کې کله کله راځه دا خو به ډېر خوند وکړي موږ خدمت کې صفه صاحب مهرباني اورو درنه د وطن لپاره وان رنگ کوڅه دې جوړوم وطنا د زړه پوینو دې ساتم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا داستا د جهل دښمنان وژنما داستا د جهل دښمنان وژنما بهر د امن راولم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا تا چې غلیم تا سر ټټی و نکړه تا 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 چې غلیم تا سر ټټی و نکړه تاریخ کې نوم داستان لیکم وطنا تاریخ کې نوم داستان لیکم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا تا تا چې څوک پس پک نظر وګوري تا تا چې څوک پس پک نظر وګوري پتور سر ترې غوڅوم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا رنگ کوڅه دې جوړوم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا د آزادۍ فکر په زړه کې لرم د آزادۍ فکر په زړه کې لرم پردی بتا کې نه پرېږدم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا کدی په کار زما د تن وینا شوا کدی په کار زما د تن وینا شوا وینا د زړه بادر کوم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا محسن حسن در سرج منا کوم محسن حسن در سرج منا کوم پردی بتا څخه شړم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا رنگ کوڅه دې جوړوم وطنا د زړه پوینو د ساتم وطنا یا
یاره اریان صاحب ډیره خسته ډیره خسته یاره صبر درته وایم چې څومره ته وایم موږ ته خوند اخلو غږ د ماشاءالله ډیر ښکلی دی سترګې مو ښکلې دي صفای صاحب مننه کورنۍ کې څوک درته ډیر داسې هغه کوي چې ته هڅوي چې دې ډګر کې کوشش وکړه مخکې لاړ شه دې ډګر کې اول خو مې پلار جانو چې اوس وفات شوی ده الله دې وبخښي ټولو مړو سره اوس فلحال چې کور کې دی مورجانه مې ده او مشر ورور مې ده ښه د وطن په باره کې خو دې څه وویل ته بیرته د موبایل راواخله چې ناد درنه واخلو ناد به واخلو خوښه دې ده ولې نه آماده یې که یو چای نه هم یو ګوټکی لږ به د سور را جوړ شي که نه دغسې خدای دې وکړي چې ورسره برابر شوی نه انشاءالله ناد دی له خیره دا به ناد دي ځئ اورو له خیره مهرباني زه چې وشکوم ګریوان رقیبان خاندي زما مینې پورې دا جاهلان خاندي زه په مینه کې دنیا نه بې پروا یم راپسې د یار ټول ماشومان راپسې د یار ټول ماشومان خاندي دوی د مینې خواږ چېرته دلی دلی زار د پردیشا تا شیخان را پورې خاندي زه چې ذکر د الله الله کړم دا بے علما ملایان را پورې خاندي د جانان د محبت نا خبر نه دی زه چې کړم محبت جاهلان خاندي د رب ذکر دې کوه سیف کلیما در پسې دې د دنیا جاهلان خاندي و نبی سلطانا روح زما او تن زما تن شا قربانا روح زما او تن زما و نبی سلطانا روح زما او تن زما تن شا قربانا روح زما او تن زما شید په یو دم لوګی ستا د هر قدم لوګی شید په یو دم لوګی ستا په هر قدم لوګی مصطفی جانانا روح زما او تن زما تن شا قربانا روح زما او تن زما ستا وطن دی ګل وطن زار دی شي ترې بل وطن ستا وطن دی ګل وطن زار دی شي ترې بل وطن و په الله ګرانا روح زما او تن زما تن شا قربانا روح زما او تن زما ماشاءالله څومره ښه اریان صاحب څومره ښه ډېر ښایسته ډېر ښایسته دا ټول نعتونه دې کله راټول کړي دي یو کتاب میتاب یا یو کوم کیسټ مسټ ته جوړه کړې که نه الله صفای صاحب په کتاب مې لا نه ده جوړ کړی خو په ټلګرام کې خپل چینل لرم ښه دا نو ملګري شاعران دي لیکي راخلي مونږ نو خپل چینل ته اچو په دې چې محفلونه دي که نه محفلو ته زه شاعري باید تیارولرې ما ده ښه ښه زه محفلو ته ځم ډېر خلک ودونو کې نعتخوانیانې دا شان جوړې ده خو ما لیدلي خپل هم په سترګو زیاتره لکه د جمعې په ورځ درته ووایم چې په 12 بجو کې زموږ یو ملګری مولوي صاحب
سه کوزده ورته وکړه. خخ دغه محفل وی غختنات خانه ته. خخ د شنبه ورځ د ژوندون سهار کې وو. خخ نو داس محفل لپاره مجبور چې ناتونه جوړ کړو جمع کړو ټلګرام چینل هم جوړ کړی خپل. نو هغه کې شیرونه راسره یې تیار آماده کوي. شیرونه خو تاسو موږ سره هم شعر دی چې شی آماده کړي درته راوړي. دا خو ډېر تکړه سړی دی. مهرباني یو ساندوی چې ته جوړ کړی دی. مهرباني زه به ورته ګورم شعر آماده ته وخوره که نه زه ورته ګورم ته وخوره. دا ته لږ غوسه که نه داسې دې غوږونې ونیسه دغسې په طریقه. ښه ډېره مننه مننه چې راغلې. هر کله راشي مننه. او بس همدغه کوشش موږ همدا کوو چې تاسو راټول کړو راشي دغلته او نور ښایسته ښایسته نعتونه راته ووایې او نور ملګري دې هم را معرفي کړه. زمونږ خو ملګري نعت خوانان زیات دي. سه یو مې خپل ګران محترم استاد د قاري صاحب ذاکر الله ذاکر سه زیاتره خلک غږ او نوم څیرې سره آشنا دي. ښه ښه او زیاتره تلی محفلو ته ډېر انشاءالله رای والله صحیح ده. زه دوستانو دمې ته دمې نه بعد بل چېرته مزې موږ سره اوسئ. زموږ ښایسته نور مېلمانه هم پاتې. به هم سړي مشئ دوستانو. تاسو نعت او ترانه مو هم واورېدله د اریان صاحب څخه. اوس راسره عبدالنافع خلیق ناست دی چې زموږ دوست دی همکار هم دی. او نن له خیره مخکینۍ موضوعګانې مو چې تاسو اورېدلې وې یو موضوع پکې پاتې شوه. خو هر څه نه مخکې خلیق صاحب ستړي مشئ په خیر راغلئ. جوړ سه مننه صافی صاحب. خدای دې وکړي چې جوړ روغ بس اباد اوسې. یو موضوع خو تېره شوه که نه. مهمه موضوع پاتې وه د اولاد تربیه. نن به په دې باندې وغږېږو. او اولاد اول دا چې اولاد باید سړی څنګه تربیه کړي او د کوم ځای څخه شروع وکړي. صافی صاحب یو وار غواړم چې هغه تېرو موضوعاتو ته داسې لنډ اشاره وکړم چې اول موږ تاسې په د جامعې او د کورنۍ نظام باندې موږ خبرې شروع کړې. د کورنۍ نظام یوه حصه مو اړیکې د کورنۍ د غړو تر مابین تشریح کړې. بیا مو وروسته په دوم قدم کې ځینې رواجونه چې موږ ویله چې هغه د کورنۍ نظام باندې منفي تاثیرات لري هغه مو تشریح کړې چې د هغه څخه د واده کولو طریقه وه. د کورنۍ په نظام کې دریم قدم چې ډیر سخت مهم اهمیت لري او ډیر توجه غواړي او د ټولو نه سخت کار دی هغه د اولاد تربیه ده. کوم وخت چې اولاد دې دنیا ته راځي زموږ تس نورم په ټولنه کې داسې دی چې خلک د اولاد تربیه ته ډیره توجه نه ورکوي. اکثره که اشتباه کیږي که غلطي کوي که کوم کار کیږي وایي خیر کوچنی دی غټ به سې زده کوي وایي چې دا یو ډیره غټه اشتباه ده ځکه چې د انسان جوړېدل چې دی هغه د هغه کوچنیوالي څخه دی چې د هغه وخته څخه جوړ سي. تاسې به لیدلي چې موږ تاسو نن ورځ په ټولنه کې ډیر سخت مشکلات چې وینو د دې شکایتونه هم کوو که هغه دولت کې فساد دی که هغه څوک رشوت اخلي که هغه غلا یي که هغه په ټولنه کې د خلکو ځورول یي چې هر یو مشکل ټولنیز ته وینې د هغه سرنوشت یا هغه شروع د اولاد تربیه څخه کیږي. بالکل اولاد چې دی کوم وخت چې موږ اولاد تربیه کوو هغه اولاد سبا د جامعې یو غړی جوړیږي. هغه که موږ صحیح تربیه نه کوو هغه هر مشکل هر بد اخلاقي چې نن ورځ په ټولنه کې وجود لري د هغه څخه کیږي چې موږ دې ته توجه نه ده کړې. که موږ خپل اولاد داسې تربیه کړو د کوچنیوالي څخه چې هغه ته سالمه تربیه ورکو اخلاق ورته وښیو هغه ته د نورو د ټولنې د هر غړي د ټولنې د هر فرد حقوق ورته وښیو او د تخپل اولاد د هغه حق او مسؤلیت وښیو دا کس چې غټیږي دا کس چې راځي ټولنې ته هغه که په خصوصي سکتور کې وي کار کوي که خپل شخصي کاروبار کوي که هغه د
په ټولنه کې د نور سره راشه درشه یا راکړه ورکړه یا روابط لري، هغه که دی دولت ته ځي، هغه که دی په هر چوکۍ پاره عهده باندې کېږي، هغه اساس بنیاد چې د ده جوړ سوی دی، هغه اخلاق چې په کورنۍ کې تربیه چې په کورنۍ کې ورته ورکول سوې ده، هغه د ده څخه د جلا کېدو وړ نور نه ده. نو هغه څه شي کېږي اتومات، هغه کس چې دی هغه ضرورت نور نشته چې څوک هغه ته نور ښوونه وکړي، هغه په هغه خپل کار کې ایمانداري ښکاره کوي، هغه په هغه خپل کار کې خپل پوره صداقت ښکاره کوي. نافذ صاحب یو خبره زه کوم، که ښه کوي که بد کوي، که ښه یم وکړه کریډیټ یې مور او پلار ته ځي، او که چېرته بد کوي بیا هم مور او پلار یې پکې یادېږي. ستا داسې یو هغه دی که دواړه صورت کې چې دی په مور او پلار باندې. اوس لکه ما وختي تاسو وویل چې موږ ډېر کوشش په دې باندې په کوچنیوالي باندې زیات دغه یو کورنۍ هغه دی چې په کوچنیوالي باندې پر کوچنۍ باندې ډېر زیات محدودیتونه راولي، چې په هغه کې وهلو ټکول یي، په هغه کې نور محدودیتونه یي. یو هغه کورنۍ دی چې هغه هم ډېر سخت تاوان لري کوچنۍ ته، یو هغه کورنۍ چې دومره ناز ورکوي، دومره بیخي لاپروایي ورسره کوي چې هغه بیخي هغه مسؤلیت او حق ورپېژندل بیخي د سوال نه وتلي په کوچنیوالي کې، هغه هم ډېر بد تاثیرات لري. نو په دې خاطر د کوچنۍ تربیه چې ده، دا یو دوامداره وظیفه ده د مور پلار. هغه داسې چې دا څوک داسې ونه ګڼي چې ښه زه په ورځ کې یو ساعت زوی ته کښېنم تربیه ورکوم، نه داسې نه کېږي. یا مثلا وایي چې دا مکتب ته ځي، په مکتب کې به تربیه زده کړي. کومه تربیه چې په کور کې ورکول کېږي هغه ډېره سخته مهمه ده، او هغه دوامداره وظیفه ده. څنګه مثلا که د پلار سره اولاد ورسره د مور سره ورسره، ته چې په هر قدم کې که په تلویزیون کې که په ټولنه کې د ملګرو منځ کې ته که یو شی وینې فکر کوي دا بد دی، په هغه دقیقه اولاد ته وایه چې ګوره زویه یا لورې دا بد کار دی، دا موږ باید ونیسي، دا ګوره ښه کار دی، دا باید وسي. د هغه وخت څخه د کوچنۍ په ذهن کې دا شی کښېني، د هغه وخت څخه کوچنۍ دا خپل د ژوند یو حصه جوړوي. نور هغه په غیر فکري ډول یا مثلا دی ضرور نه ده چې دی هغه توجه وکړي، هغه اوتومات د ژوند یو حصه جوړ سي، یو اصول یې جوړ سي. نو دا چې دی دا ډېر مهمه ده که ورته وګورو. اصل کې اسانه هم کېږي، موږ داسې فکر وکړو چې ښه موږ باید مشخصه وخت وباسو. پلار وایي چې زه مصروفه یم، په کار اخته یم، یا مور د کور په کار اخته، یا هغه ته توجه وایي نه سور کولی. ولی که چیرې موږ دا داسې یو حصه وګڼو چې په هر قدم کې هره پیښه کېږي، ته باید هغه ورته وښیه. ډېر خلک په د دنیا کې نن په غرب کې یا د لې په نور هیوادو کې مثلا موږ د مساوي حقوقو د نرو ښځو خبرې کوو، موږ په دیني ارزښتونو خبرې کوو، موږ په دا ټول هغه د قوانینو په احترام باندې بحث کوو. دا ټول هغه شیان دي چې موږ هیڅ فکر نه کوو دا مهمې چې کوچنۍ ته وښیو. ولې د دې اساس هغه ځای نه راځي. کوم وخت چې مور او پلار اولاد ته یا زوی ته یا لور ته دا وښیي چې په حیث د یو الک د مسؤلیت څه دی، حق څه دی، په حیث د یو ورور څه دی، دا چې د هغه وخت څخه د ته دا وښودل سي چې د الک او نجلۍ په مابین کې فرق نشته د حقوقو په لحاظ، د هغه کردار په لحاظ په ټولنه کې چې باید ادا کړي، او د هغوی هر یو خپل ځای ورته وښيي چې په کوم ځای کې دی ارزښت شته، په کوم کار وکړي، کوم کار نشي کولای. د کوچنیوالي څخه دا ته وښيي چې د کوم د قوانینو احترام وکړي په ټولنه کې، یا د په یو ملک چې دی چې مثلا که ما اولاد زما سره موټر کې زما سره پیاده یو ځای لکه مخکې ما وویله یو ځای راځي، ترافیقي قوانین زه باید درته تشریح کړم چې زه یا لورې زه دلته درېږم په دې خاطر درېږم. مثلا یو څوک جنګ کوي زورته هم چې دا جنګ بد کار دی. یو بل داسې هر یو اړخ هر یو قدم باندې د اولاد سره باید هغه مور پلار ودرېږي، هغه ورته وایي. نو دا چې کوم وخت ورته وایي ملک څنګه چې ما درته وویل، دا داسې نه کېږي چې دا محدود سي، دا تربیه محدودېږي نه، دا د ژوند په هر قدم کې د هغه سره یي، او هغه دا په خپل ځان کې بیخي شاملیي، د خپل روزمره ژوند یو حصه یې ګرځي. دا ډېره زیاته ګټه ورته کوي، او بیا دا د ده د ژوند څخه هیڅ وخت نه ځي، نه هېرېږي. بله خبره دا نافذ صاحب، ځینې اولاد غټ شي غوږ نه نیسي، پلار ورته وایي دا کار مه کوه، عمر یې نو زیات دی، شلو نه اوښتی، نو داسې خلکو ته څه پکار دي؟ دا بیرته اساس یې هماغه دی. دا داسې مثال لري لکه ما درته نه زه هم که تر 14 کلن 14 کلنه پورې دا سړی روغ جوړي،
هغه نه بار نو نور به چا خبره چته نه وزي نه داسې داس به ډیر کمی چې یو څوک تربیه سوی یو چاته په کوښنوال کې عادت ورکول سوی د تر څور لس کلنی پنځه لس کلنی پر سی بیا یو دفعې هغه دومره غټ تغیر کوي دا ډیر کم قضیه لیدل کې شپږی کېدای سي پاغه کې رواني مشکلې کېدای سي هغه د صحت یو مشکل ولري یا په ژوند کې داسې ځینې حادثات راځي چې د هغه په وجه دومره غټ تغیر پکښ راځي ولی په مجموعي ډول داسې پیش نه راځي موږ په خپل ټولنه کې داسې یو چې مثلا مشر راسي کشر خبره نس کولای یا مثلا تر ډیر عمر پورې موږ د اولاد ته اجازه نور کو چې هغه یا فیصله وکړي خپل د خپل ژوند یا یو خپل په ژوند کې یو کار وکړي بلکې موږ وایو چې هر څه زور ته وایم هغه دی قبول کړي د په تیپ کې یو ماده د چدی تو عینې مې کارتیسول ورته وایي دا کارتیسول چې دی هغه د انسان په دغه کې د انسان یا د کوچنی په مغزو کې د افرازیږي دغه شی چې دی کوم وخت ته کوچنی داسې کوي چې هغه بیرې هغه افراز یاتیږي هغه چې کوم وخت په ذهن کې د انسان د دغه کوچنی چې دی د هغه ټول هغه جرأت چې دی د منځه وړي هغه کوچنی چې دی د هغه د ذهنیت د ذهن د انکشاف د مخه نیسي هغه نور انکشاف نس کولای هغه په وهم کې کیږي نو په دې خاطر اکثره وخت چې کوم وخت دغه ساینسدانان یا د ډاکټران یا دغه عالمان چې هغه د کوچنی د تربیه کم نصیحت کوي یا کومه طریقه وشي هغه پر دې ډیر فشار اوړي چې کوم وخت ته کوښنه روزه ته باید هغه پرېږدې چې هغه خپل کار خپل وکړي او داسې مه پرېږدې چې بيخي توجه نه ورته کوي بلکې داسې ته باید قدم په قدم ورته ګورې هغه شاهد کوي تعقیب کوي پریش دغه فیصله خپل واخلي کوم وخت دی غلطه فیصله کی تور تو وای الخونه او ته تشریک چنه د بدکار دی د مکوه دا چې خصوصا اهمیت تل پیدا کی چې کوشنی لسکلند ولسکلند سي چې دغونه یو هغه فرق د شو د بد تر مابین کولای سي دا باید هغه وخت ډیر زیات اهمیت نورم پیدا کی چې ته هغه کس پریش د خپل فیصله واخلي زمږ خو کوم مشکل چې ما وخت درته ویل چې موږ هغه فرهنګ داسې دی چې مشر فیصله کوي کشران غوښته نه سي هیڅ د خبرې حق یا د فیصله حق کشر نه لري هغه داس توان پېښي چې دا کس چې دی دا چې کوم وخت غټیږي دا د دې صلاحیت نه لري یا د دې ظرفیت نه لري چې هغه یو فیصله په ژوند کې واخلي هغه د ډیر مشکلات سره هغه وخت مخ کیږي چې دغه سي جنجال مخ ته راسي چې د مور پلار خبره ته غوښ نه نیسي هغه وخت چې راسي نه دونه څوک چې هغه ته هغه هدایت وکي او نه د خپل د دې ظرفیت لري چې یو ش فیصله وکي یا په فیصله کول کې سوچ وکي دا هغه څخه ډیر زیات خرابي بیا منځ راځي په دې خاطر چې د هغه ظرفیت نه لري نو په دې خاطر چې چیر واده هم مرتوکه ورته وکي دا مور پلار یا د مور پلار څخه جدا سي د دې ژوند ډیر مشکلات سره مخ وي په دې خاطر نو دا زیاته مهمه ده چې دا کس چې موږ ول چې دا سي ترين کې د خپل اولاد دا سي تربیه کې چې دا شی په نظر کې ونی سي چې دا کېدای سي سبا په مخ کې نه مخ ژوند او مرکز دا کېدای سي دا کس ما سي جلاس یو ژوند ولري نو زه باید دې دومره تربیه کړی چې کزه نه يم د یغه خپل ژوند په آرام باندې مختب وس دوستانو زو د میته د دمنه بعد بل چرته مزه منګ سره او سې نافیس منګ سره د نور قصې هم سره لرو سواخله یو دم به هم سره مشه دوستانو څنګه چې نافیس خبر یو کړې د اولاد په تربیه باندې باید منګ هم د غوړه کې توپ نه په اولاد باندې استاستا کارو کو تر سوچې غټیږي یو نیکنام اولاد او سینه بدنام د سره کړه رازو ما مخکې سو خبر نور مشاره کولې اولادونو ته ودونه کیږي به بیت د پلار په مقابل کې دریږي دام ته د ماغه ځان او کنه دې کې بل لکس نور سره مکس شي وي نه فکر کوم از ما په نظر چې د هماغه تاثیرات دي نه وس یو مخکې خبرونه کې ورځ شیر احمد هم یو مشکل ته یو اشاره وکړه چې هغه د دې ځینې وخت د اولاد په دغه سمور په ټولنه کې هغه د پلار یا د مشر کورنۍ نه د تقاضا کوي چې یو خواده ورته وکړي واده شپه
داسي غټ واده ورته کې ډېر تر زو غپ ورته تیر کې چې مثلا پاغه کې ملګری او خپلوان او ټول را وغواړي د هم واده غواړي د مور پلار یا د کورنۍ د مشر سره هم پاغه معیار غواړي چې باید دوسه چې په ځینې کورنۍ کې چالته اقتصادي مشکلات په ځینې یا نور مشکلات هغه ولري هغه لپاره ډېر سخت ده دا هماغه ځای څخه کیږي چې د کوچنیوالي څخه موږ اولاد ته دا تربیه ورکړ ده یا دا مور ښودلې چې زه یمه زه فیصله کوم ته باید هرڅه زما څه وغواړې دا که اوس د کوچنیوالي څخه موږ خپل اولاد ته داسې تربیه ورکړو چې هغه په دې فکر واوسیږي چې زه خپله باید خپل د ژوند سرنوشت برابر کم مثلا کاغه اتلس کلنی شپاړس کلنی ترسیږي هغه ته موږ دا د کوچنیوال صدا زده کړه دا روزنه ورکړي چې ته باید مسولیت په غاړه واخې باید کار وکې دغه وخت څخه په کار مخته کو او دغه ذهنیت مورکړي چې ته خپل د ژوند سرنوشت خپل ټاکې هغه د دې پر ځای چې د پلار څخه غوښتنه وکړي د دې پر ځای چې د کورنۍ د مشر څخه غوښتنه وکړي چې ماته به د ژوند برابرې هغه خپل د دې کوشش کوي چې خپل ژوند برابر کړي په دې کې بیا د کورنۍ مشر یا مور پلار ته ډېر اسانی چې صرف د سره یو همکار وو چې د سره کومک وو کې صرف نه دا چې ټوله مسولیت په غاړه واخی نن ورځ خو قصه داسې ده زموږ په ټولنه کې چې هغه ټوله بوج یو رقم بوج جوړ شي د مور پلار په باندې یا د کورنۍ پر مشر باندې چې ټوله مسولیت یې هغه ته راجع کیږي چې هغه دا فکر په دې فکر چې ځکه چې دا زما د کورنۍ مشر دی یا پلار مې دی ټوله فیصلې خپل کړي دا باید دی ماته وکړي چې دا اشتباه ده دا ډېر غټ تاوان پېښېږي چې داسې ډېر کسان ما لیدلی دي چې ملګری چې هغه د همداسې کورنۍ کې راغټ سوي دي بیا چې کوم وخت دی داسې اوسي پلار وفات سي یا د کورنۍ مشر په مخ کې نه دی د ډېر زیاتو مشکلاتو سره مخامخ کیږي خصوصا که چیرې بیا مجرد واده یې نه کړي بیا ډېر ورته مشکلات نور هم ورته زیاتېږي نو په دې خاطر هغه شی ډېر سخت مهم دی د کوچنیوالي څخه همدغه تربیه موږ ورکو دغه ذهنیت یې په هغه وخت کې ورته جوړ کړو چې ستا د ژوند سرنوشت چې دی هغه زما مسؤلیت نه دی زه دې کومک کوم زه دې پوره همکاري درسره کوم خو آفرین ته د خپل ژوند سرنوشت خپله باید وټاکې که ته واده کوې د هغه دپاره انتظامات خپله باید کوشش وکړې برابر کړې که ته غواړې په ژوند کې یو ځای ته لاړ سې یو کار وکړې ته باید د هغه په فکر کې اوسېږې او کوم وخت چې ستا عمر د کار نه یې کشر یې خو نور کارو کې دی مخته کوي خپل فیصلې کوي هغه اقتصادي کومک د کورنۍ د خوا ورسره کیږي ترې یو هده کوم وخت چې دی دغه سي حالت ته رسېږي دی کار کولی سي نور دی په دې معنا نه چې موږ پیسه دار یو زما مور پلار پیسې لري زما د کورنۍ مشر پیسې لري نه بلکې دی حتمی او لازمي باید په دې ذهنیت چې زه باید کار وکم زه باید بلد سم چې زه خپل مسؤلیت څنګه واخم او خپل هغه تکیه چې دی اقتصادي تکیه چې پر کورنۍ لري یا پر بل چا لري هغه د منځه لاړ سي د مور پلار خو دومره حق ته چې واده ورته وکړي په پخوې ودرې نورې ژوندۍ باید په خپل مخ کې وسی ځینې په مور او پلار باندې بوج وي دا به موږ غسی وی چې په تیارې مخته کړي او د مور او پلار باندې اولاد د حق نه لري چې دومره غټ اولاد چې د واده قابلیت لري او مور او پلار واده ورته وکړي اکثره د خلک شته خوځته نه د مې در حق پر ویل چې دا په هیڅ د اولاد زما د ز پر مور پلار د حق نه لرم چې ما ته اتمی باید واده وکړي کوم وخت زه د واده عمر در رسېږم زه خپله کولی سم زه خپل مسؤلیت خپله وپېژنم زه خپله دغه د خپل ژوند سرنوشت وټاکم چې زه واده کوم څنګه کوم چیرې کوم مسؤلیت زه واخم دا یو بوج نه پر دغه رانه ولم پر مور پلار یا د کورنۍ پر مشر چې خامخا ماته واده کوي دا خو په اول قدم کې دا خو به بیخي غټ مشکل دی چې نن ورځ لکه تا چې اشاره ورته وکړه چې نه تنه دا چې مور پلار واده ورته کوي بلکې د واده بعد هغه پر کورنۍ بوج یې کوم وخت چې ته یو کس کور ته راولې هغه ستا میرمن د هغې مکمله مسؤلیت تا ته راجع دي د هغې د نفقې د هغې د ضرورتونو دپاره هغه ضرورتونه برابرول کومک د ژوند په هر اړخ کې ستا مسؤلیت دی د هغه کس مسؤلیت دی نه د مور و پلار نو که څوک ما په دا خاطر وویله چې په هغه کوچنیوالي څخه یې داسې تربیه وسي کې ته ونه کې دا کس یا که ته ورته وایي مور پلار یا کورنۍ مشر وایي چې زه کومک نور نه درسره کوم هماغه ژوند تباه کیږي د دوو کسانو بلکې هغه هم په مشکلاتو کې یي هغه مېرمن هم په مشکلاتو کې یي که چیرې دا خدای نخواسته مور پلار یې د کورنۍ مشر یې د وفات سي نو هغه خو به بیخي په ډېرو مشکلاتو سره مخ کیږي نو په دې خاطر نه تنه دا چې د واده بعد
اولاد پر پلار و پر مور دا حق نه لري چې دای دغه سی وروزی اقتصادي کوم ټوله اقتصادي بوج پر هغه باندې جوړ سي بلکې بيخي د واده کول حق هم نه پر لري او د ښه تربیه حق پر لري چې ښه تربیه ورکي نور شدی ما ویل چې مور و پلار همیشه باید دولت سره همکار اوسېږي نه د ټوله تکیه پر مور پلار باندې وکړي شیر احمد هم سوال لري د سر راځي دلته کما غزه ښه مهرباني استاد ستړی مې شیخ خوشاله بیا هم تاسو پروګرام کې لرو استاد هغه ځوانان چې تل ورته کار پیدا کیږي او هغه وایي چې موږ تعلیم کړی دی پانتونه مې مکتب هم خلاص کړی دی او باید ماته دفعه په 15000 15000 وظیفه پیدا شي هغه مدیریت وی ما یعنی داسې کار نه وي لکه صفاکاري و لکه مزدورکاري دا شیان نه کوي لکه یو بلډینګ کې نځي کنه هغه ځوانان کلونه بیکاره کینی مګر همدغه کارو ته مخه نه کوي یا په کم معاش باندې یو دفتر کې ورته شپږ زره وزره پیدا کیږي بیا هم نځي هغه دفتن هغه معاش غواړي چې یو څوک لس کاله تجربه لري وایي چې زما هم باید دغومره وي دې ته د څه پیغام دی ځوان څه وکړي دا بیا شروع د هغه تربیه څخه راځي چې په کوچنیوال څخه اولاد ته د دې تربیه ورکه چې کار کول چې د انسان یو شایست دی کار چې دی دا مهم نه دی چې ته کم کار کوې کوچنی دی غټ دی کار دا دی دغه خلیل جبران یو فلاسفر دی فلسف دی دی ډېر د ژوند ډېر ښه تشریح کړی دی دی وایي دا ژوند چې دی دا د یو میوزیک بانډ یا هغه ګروپ په رقم دی چې هر یو خپله وظیفه لري څوک ربابي دی څوک تبله وایي څوک داسې یو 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 تشریح ورکړی ده هر یو ځان ته وظیفه لري کوم وخت که یو ځینې باسې د دې خوند خرابېږي د دې هغه ټوله دغه تغیر کې هغه کمپوزیشن نو په دې خاطر انسان چې دی په ټولنه کې داسې یو اړخ دی چې هر یو ځان ته هغه خپل مسؤلیت لري هغه څوک فکر دا فکر باید ونه کړي چې دا یوازې ما ته راجی دی بل څوک نه متاثر کیږي ټوله ټولنه کې موږ د انسانان چې یو د بل سره نغښتي یو یو د بل سره ربط لرو تړلي یو نو په دې خاطر څوک دا فکر ونه کړي چې نه زه دا کار نه کوم یا دا د لږ پیسو دی بلکې په دې فکر وکړي چې کار د انسان لپاره اول خبره ده شایست دی باید انسان په همیشه ځان مصرف وساتي کار وکړي محنت وکړي چې خدای دغه سلا ورتور کړي دوم قدم باندې دې ته فکر وکړي چې تر نه څه خو لږ څه ښه دی صحیح ده ځینې کسان دي مثلا هغه وایي چې کم تعلیم چې زه لرم کم زده کړې چې ما کړې دي هغه د دې کار لپاره مناسبې نه دي درست ده ولی فل حال تک دا خو نه دي چې ته یو کار ته ځې هغه ته ته په هغه کې بیا د هغه څه وتای نه سي ته کولای سې چې ډېر په ډېر ښه پلان باندې په ډېر ښه ترتیب سره خپل ژوند داسې برابر کړې چې اوس فل حال دې کار ته ځم دا کار کوم ولی کوم وخت کې ماته داسې کار پیدا سو چې هغه فکر کوم چې زما د ژوند کې د پرمختګ لپاره مهم دی اړین دی ته کولای سې هغه ته واوړې او په دې باندې په هیڅ وخت کې څوک ونه شرمي مثلا که زه هر څومره تعلیم مې کړی دی اوس فکر وکړه لکه نن ورځ په افغانستان کې ډېر سخت حالات راغلي دي خلک بېکاره سوله داسې یو حالت راځي تا ته په ژوند کې باید داسې ونه اوسېږي چې ته ژوند ته تغیر نه ورکوې د انسان ښایست همدغه دی چې ژوند کې د حالاتو د تغیر سره ځان ته تغیر ورکوي نو ته باید داسې کار د هېڅ کار نه مخ وانه ړې ته باید ځکه چې د اولاد نفقه ستا د ژوند چارې هغه درېدل نه لري نو ته هر کار چې په مخه درځي باید کار ونه شرمېږه په ټیټې راځي باید دا ټول تجربه شي دا باید ټوله تجربه سي ژوند همغسې عیار سي څوک په دې باندې شرم احساس ونه کړي چې زه یو تعلیم یافته کس یم زه صفاکار یم ځکه چې د انسان حیثیت چې دی هغه کار نه تعینې د انسان حیثیت چې دی هغه د هغه اخلاق د هغه رویه په ټولنه کې تعینې نو کار چې دی کار صرف د ژوند حیثیت ده هغه د انسان هیڅ وخت د انسان حیثیت نه دغه کوي تاینه یو بل ډیر سخت مهمه خبره چې خصوصا د تربیه په اړه د زمش په ټولنه کې د شزینه و ده چې د شزینه و د پر خصوصا لونو باندې مور پلار باید ډیر زیات د کورنی مشر توجه وکړي ځکه چې نن ورځ موږ ګورو په ځینې بدبختۍ کې چې مثلا خور مو یا لور مو یا هغه داسې په مشکل کې کیږي چې د کورنۍ جدا کیږي یا د کورنۍ کې کورنۍ مشکلات سره مخ کیږي د خپل خاوند سره یا په کورنۍ کې هغه د دغه نه جدا سي د ژوند ډېر په
په سختی تیریږي. نو که موږ تربیه داسې ورکړي، موږ په هغې تعلیم کړي، موږ ټول هغه اوزار هغه مهم اسباب مور ته ورکړي چې خپل ژوند مخ ته بوځي، انشاءالله هغه پر چا بوج نه وي او هغه همیشه په ژوند کې. ډېره مننه، شکر. مننه نافع صاحب. دغه ته نوشیجان که موږ تاسو خبرې ډېرې دي، خو چون د خپرونې وخت راټولېږي، انشاءالله نور خپرونو کې به را سره هم مېلمه. دا سکی کنه دا دغه یو څه خوراک یو څه مشکل یې بس ده. د کمرې نه بعد ولاکه پرېږدي، زغم مه کوئ دوستانو. په لوی بخون کې خدای مسپارم، خوشحاله او سوکاله اوسېږئ. ښه شپه درته غواړو. د الله په امان.